بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم د غلب الله په نوم چې بخښونکی مهربان دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د اف ام درې نوی 93 د دلبر 400 دی ګران او خپل منوال رودن کو په دې پرش پکې په دې تور تیار کې په دې خاموش خاموش کې او په دې تنهایی کې ستاسو غزار قربا ستاسو دوست ستاسو د کلمې رول ډاکټر ته نه حاضر دی او وړاندې کوي د مینې محبت او خلوص ډکې پیرزونې سره دې دعا کرانو خوب خپل منوال رودن کو چې تاسو ژوند په هر پړاو په هر مرکز په هر ډګر او په هر محاذ کې د په صحت روغ جوړ او په زړه ذهن خوشحال او بریالي اوسئ. کل مینوال اوریدونکو تاسو موږ ته کال کولی شئ. زموږ د کال شمیره ډېره زیاته اسانه 6501509 تاسو موږ ته خپل پیغامات رالېږلی شئ، خپل اس ایم ایس رالېږلی شئ، خپل موبایل کې کریئټ رایټ میسج ته لاړ شئ. کوم ځای نه چې تاسو عام ایس ایم ایس کوئ هلته کې ولیکئ RD لوګو د خالي ځای نوم، خالي ځای د کلي نوم، خپلې ښایسته زړه پورې شانې او خبره یو شعر یو ټپه اسنډ کوئ. موږ ته راواز کوئ، موږ ته راولېږئ، موږ ته په www.radiodilbar.bk صبح ما تخام خواب ریک دی او زیبا، درد دمینی باشنا بریک دی او زیبا. صبح ما تخام خواب بریک دی او زیبا، درد دمینی باشنا بریک دی او زیبا. زما هر ورځ دا سوچ یارانو چې بنن سوک پختون خواب بریک دی او زیبا. سما هر روز دا سوچ چې وي یارانو چې بنن سوک پختونخوا پرېږدي او زیبه، ما دا نه ویل چې زه به پسې ژاړم، ما به داسې بېنوا پرېږدي او زیبه. ای ما دا نه ویل چې زه به پسې ژاړم، ما به داسې بېنوا پرېږدي او زیبه. د جانان د اندازو نه پته لګي زما سر کې به سودا پرېږدي او زیبه. لحد تیرو ته داسې منصور نه ځي، دی خپل قام ته برڼا پرېږدي او زیبه. سبه ما ته خامخا پرېږدي او زیبه، درد د مینې باشنا پرېږدي او زیبه. ناکې ګرانو حبوب خپلې مینه والدونکو، یاران دوستان خو ټول عمر له درد پرېږدي، او یاران دوستان یاد هم په دې وي چې هغوی خامخا څه نه څه درد څه دردونه خواږه وي او څه دردونه تراخه وي. څوک خواږه دردونه پرېږدي، څوک تراخه دردونه پرېږدي، خو که خوږ درد پرېږدي او که تریخ درد پرېږدي، خو هېرېږي هغوی نه. د خپلې پښتونخوا خبره کوي، د هغې د غریبو محنت کشو ځوانانو زلمو خبره کوي، د هغې د تعلیم یافتو خبره کوي چې ډېر تعلیم کوي. او بیا څوک د مزدورو په تکل، څوک د ډېر دولت په تکل، څوک د غټو غټو نوکرو په تکل، مطلب او مقصد ټول یو دولت دی. پسنه څه بهانه، پسنه څه وجه، خپل مور پلار، خپل درونه خویندې،
خپل یاران دوستان خپل چمالت پریږدي او ځي نورو ملکونو ته نورو ملکونو کې آباد وي هلته محنتونه مشقتونه کوي هلته کې مزدوری کوي بله په دې هم افسوس راځي په دې مله خفګان راځي چې زما ګلګل ښایسته ښایسته ځوانۍ په دې هر غیر کې په نورو ملکونو کې په نورو هیوادونو کې وختونه تېروي ځوانیا تېروي ځوانۍ لولو پکوي جګران حقوق خپل مینهوالدونکو ستاسو لایو کال به هم د پروګرام یې څه ګرځو ګورو چې موږ سره لایو کال باندې څوک د کوم ځای دي السلام علیکم خوشحال صبر در کی واقعی چی دا دا غم خبر دا واقعی چی دا درد خبر دا دیکی متاسر برابر شریف آواز دی ماشاءاللہ چی اومغا دی او صدا بہار دی مننا او اومغا مین دا پاکی او تاو چی کمی خبر اوست دا دیخ پلو پختنو دا پارا وکری تم چی بار ملک تزی یا دل سکی نو دا دلی تعریف چی کم سو دو کم نا بدیت کم بی جی جی او چی داخل سوک پیدا شی چی اغیی مطلب دا چی دا خپلو پختنو آواز اوچت کی دا خپلو ملک دا پاکستان و دی مسلمانان آواز اوچت کی دا قائد تاریخ الفاظ دی منم آو دیو بسی او دو شیرونا ارشاد ویده چی ستا پسترگو که خپل زان وینم ویده چی ستا پسترگو که خپل زان وینم او زبا کی دا بینی او جهان وینم او سترگی می شرمی جی ستا دسترگو نا شرم په پښتو کې د مردان مینې مومار وهاب دی چل د مینې نه را ځي دا قصه د خپل زړګي نادان مینې ډېر ښکلی میا صاحب ډېر ډاکټر صاحب خدای دې د حیا جون در کړي سره ستاسو سره ټول اورېدل امین څومره چې زما آواز زما وروڼه خویندې اوري هغه ټول د سلامونه او مینه محبت او ویر وره ورمولان ډېره مننه ډېره مننه الله په امان جی ګران حقوق کلیم نور دن کو دا و میا شکیل احمد صاحب چې زموږ ډیر په خوانه لستر دی او کوم غم غمونه چې په دې راغلي دي نو الله تعالی دې مل شي او دا قسمه خبرې زموږ د جون سره تړلې دي زموږ ډیر قابل او ډیر ښه او ډیر محترم دوست زموږ مشر زموږ ورور خوشحاله اوسې میا صاحب او الله تعالی دې له صبر درکړي زما د پروګرام مقصد مینه محبت خلوص عزیز ولی او رشتار ولی وي ځکه چې دا ډېرې خوږې رشتې دي دا ډېرې خوږمنې رشتې دي خو چې موږ هغه خوږ په هغه زړونو کې په خپلو رویو په وجه باندې او د خپلو عادتونو په وجه باندې پرېږدو السلام علیکم خوشحال ساتا زمونگا پروگرام کی با مینوال اردن کو تصاور ہے سلام بده سره نشر کوم ارشاد غزل مطلع دی جی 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 ارشاد دا هار په دې غرمو کې یو خان را سره وای دا هار په دې غرمو کې یو خان را سره وای مزدور ته جان دلې وای فرمان را سره وای اها ډیر ښه مننه جی ډیر دی ارشاد دا سره تا
یتیمیم پدی سیما دا ادب پدای رکی یتیمیم پدی سیما دا ادب پدای رکی ارمان داشن اگر پشان یو گران را سروی آها دیر خکولی ارمان داشن اگر پشان یو گران را سروی یو گران را سروی شیر دی ای خدای ما بطول یار لاور کری وی کویش کی ای خدای ما بطول یار لاور کری وی کویش کی بدل تک استا خوری آو جنمان را سروی آها دیر خ دیر خ مننه جی شیر دی خواهی را ننواری خودره زما خواری خواهی را ننواری خودره زما خواری ارمان دی غریبه چی او پیزوان را سروی آها دیر خ کلی مننه جی خواهی را ننواری خودره زما خواری ارمان ارمان دی غریبه یو پیزوان را سروی آها او مخنه چه ورطا خور وی او زیر زیر ورطا گوری مخنه چه ورطا خور وی او زیر زیر ورطا گوری نیسته دمه پرسترگی چه توان را سروی بیا وی دا شیر مخنه چه ورطا خور وی او زیر زیر ورطا گوری نیسته دمه پرسترگی چه توان را سروی ویسته به مترسترگی که تاوان ناسروی دیر خکوله دیر خکوله دیر مانا جی او بل شیر دی ارشاد زمان استا پروغا کی بس دغا یو کمیو زمان استا پروغا کی بس دغا یو کمیو زمان استا پروغا کی بس دغا یو کمیو قربان پا هوا وقت کی رکی بان را سر آها دیر خ دیر مانا او مکتب جی ارشاد والا کارا نمار وی پا دی وقت کی شیر سیدا والا کارا نمار وی پا دی وقت کی شیر سیدا پا وقت کی چی زما وی او بران را سر وی پا وقت کی چی زما وی پا وقت کی چی زما وی او بران را سر وی او بران را سر وی دیر خکولی درد بند دیر منو نالا دی جونده ستا خوشحالو سی خوشحالو سی منو نای کم اللہ پا من شپک پینزه یو پینزه سفر نه دره زمان تلفون نمبر زمان سیمه اسکور سفر نه یو گرو چه مصر پا لائن بانده سوکتی السلام علیکم علیکم السلام رو رمی سوک او دکم زینا جی فیصل باچا چا خودی فیصل باچا هم در پس رایلو می آجی سیم نمنالو فیصل باچا هم را پیدا شو شکر شکر یا خوش آلی گوا چی چی دا پت پت مرگری راہ کارکی اصل کی خبر ده چې نو څه زما ماما دی جی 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 نو زما ماما ما په څه کوم هغه په پښې او په لپسې صحیح نو دې ورځې بس مو مکمل څه نه پېښو او تاسو یې کړئ چې میا ته کوکو کو نه کو او نن مې څه نه لګولو او په هغه نور دې نه تاسو آواز اورېد نو یې کړئ چې بس ځان مې نه کو دې ډېر مننه وکوم او مونږ سره ورو پیغام کې برابر شریک یو دادا حق لاری دادا حق لاری دی والا دالا دی معافرت نصیب کی والا تلائی تاسو طول فاملیز تاسو طول تبرداری چی دا پا دی غم پا دی درد کی درد دل دا نو اللہ تاسو صبر در کی او کمونگو گرو زمون مقصد و مطلب ام دا دی بلکل غط خبر دا کتا ام دا دا تاسو او گو رنن نگا بطلار روز ام ماندلی جی جی بلکل او دی دا چو دیو خبرو کم کو تاسو جا کرا کرا مالا جی جی نن سبا تاسو وګورنده لکه مې وسره په پیازو باندې یو پوسټ کې زما پلار دا هغه دا نن زما دې ته سره کوم چې ورور مې په پیازو پوسټ کوم ته هیڅ ضرورت نشته نه دا یو ورځ چې ته په پلار د پاره سو پوسټ کې یا څه دا څه خدمت وکي بالکل پلار چې تا کله پرې کې دې څه د خپل خزې شي او تلې د پلار نو جوړې نه چې پلار تا دا د 2000 روپو کنه سیمیاش په څول تا غرو لېږي صحیح نه هغه سره پیسې پړګ نه دي الحمدللہ هغه داغه د مخاطره غلې دي دنیا ته هغه له خپل خرڅ وړې تیر وکړې او کم اصلا خپل تاسو په انتظار یې موږ تاسو په انتظار یې کورونه یې څه کې ولې یو ځل ورځي صحیح مشکلات یې خپل خلک د کور باندې کنه خدای مشران نه بچو په انتظار یې دغه نو خو نه
دونه په منځ کې جدایي مراوله پیسې مخ واخله خو تاسو پیسو په لاس کې یو معمول پلار پی دی سمو پلان نه دعاګانې والے د چاري سره هغوی نه تپوسو د مانشته دا څه لږ په کم کال تاسو یقینو کې زما کور کې یو ډېرې ده که نه زما پلار چې کله تللی دی ماره کور او شپه بار نه ده کړی اوس تاسو په خپله هوښیار یې پوه شوی ولې اللہ